خدای ګو چې زړګی یې رانه وړی دی ربه دا بنده دې څومره ښکلی دی او زه یې سر ته ناست یم ورته ژاړم یار مې بیا نری ته نیولی دی سلامونه ملګرو ستړي مه شئ الیاس تسل یم راسره ډېر تکړه او ښه شاعر یاسر غمګین صاحب ناست دی راځئ ویډیو تر پایه وګورئ د ده نه خوندور شعرونه وو امید صاحب مهرباني الیاس صاحب غزل نه مخکې یو دوه شعره دي ته چې شوې مسکای راته په سترګو کې ښکاري د سپرلی راته په سترګو کې ته چې شوې مسکای راته په سترګو کې او ښکاري د سپرلی راته په سترګو کې چاله مې چې لار د منزل وښوده هغه شوه ازغی راته په سترګو کې غزل مطلارو نه وینم داسې خوندوره خواږې نه وینم داسې خوندوره خواږې لکه د ستا د خولې خبرې خواږې او جاړم ځکه چې پرې خپله نه شوې او ډېرې مې وکړې کمنترې خواږې چې ستا د شونډو رنګ یې وړاولو چې ستا د شونډو رنګ یې وړاولو او د یقیني تورې بربرې خواږې چې ستا د شونډو رنګ یې وړاولو او د یقیني تورې بربرې خواږې چې سره یو بل ته په غاړې وتو څومره به وې تېرې خپلې خواږې څوک غمګین د مرګ په خوب ویدری و ژوندی یې پو تېرې سندرې خوږې او یو غزل بیا سره بل شریک ډېر فرق نشته د اسلام او د پښتو په منځ کې ډېر فرق نشته د اسلام او د پښتو په منځ کې بس دومره دی لکه کشتیزې د اوبو په منځ کې او دغه بدخویه رقیبان دي را چاپېر د خپل یو دغه بدخویه رقیبان دي را چاپېر د خپل یو که خندرو یا ګلان وینم د ازغو په منځ کې دغه بدخویه رقیبان دي را چاپېر د خپل یو که خندرو یا ګلان وینم د ازغو په منځ کې الله دې وکړي چې نور ډوب نشي په کامو اوبو الله دې وکړي چې نور ډوب نشي په کامو اوبو الله دې جوړ کړي اتفاق د پښتنو په منځ کې الله دې وکړي چې نور ډوب نشي په کامو اوبو الله دې جوړ کړي اتفاق د پښتنو په منځ کې مننه او دا شین خال نه دی دا زما د غمه شین زړګی دی دا شین خال نه دی دا شین خال نه دی دا زما د غمه شین زړګی دی دا یې چې پروت دی د کاګورو زیو چوړو په منځ کې دا شین خال نه دی دا زما د غمه شین زړګی دی دا یې چې پروت دی د کاګورو زیو چوړو په منځ کې په مکتې شعر یې دی ته لا اوس هم وایه غمګین چې هوښیار شوی نه دی ته لا اوس هم وایه غمګین چې هوښیار شوی نه دی وینې نه چې د ګڼېږي سړو په منځ کې